السلام علیکم. زه غواړم تاسو سره زکات باره کې خبرې وکړم. زکات د اسلام دریمه بنا ده. که عمومین مسلمان د نصاب نه زیات پیسې ولري، مال دولت ولري، نو هغه باید 2.5% خپل مال نه غریبانو ته ورکړي. نصاب موږ په دوه قسمه اندازه کولی شو، یو په سپین زرو باندې، بل په سرو زرو باندې. په سره زر کې که څوک هم 1.3 ګرامه سره زر ولري، نو په هغه نصاب پوره شوی دی، هغه باید خپل زکات ورکړي. که څوک 612 ګرامه سپین زر لري، په هغه باندې هم نصاب پوره شوی دی. نن سبا اکثر خلک سپین زر او سره زر نه لري، دوی نقد پیسې لري. نو که دا تاسو دواړه اوسني مارکیټ کې وګورئ او قیمتونه چې کې سپین زر سرو زرو او ډالر ته واړوئ، نو دا کېږي 4,000 او 4,000 ډالر. که څوک هم دومره مال لري، نو ده باندې نصاب پوره شوی دی، دا باید خپل زکات ورکړي. البته کور، موټر یا هغه اسباب تاسو خپل ځان لپاره استفاده کوئ، په هغه باندې زکات نه کېږي. بلکې چې کوم پیسې تاسو په اکاونټ کې لرئ، چاته قرض ورکړي، په تجارت کې مچولي، په هغه ټولو باندې زکات فرض شوی دی. انشاءالله تاسو خپل زکات ورکړئ. الرسول صلی الله علیه وسلم په صحیح حدیث کې فرمایي چې کوم د ابن مسعود نه راوي دی چې الله سبحانه وتعالی په خپله انتخاب کړی ده چې زکات باید موږ چاته ورکړو. پیغمبرانو ته مثلا د پریښې په خپله انتخاب کړی ده. نو دا ډیر مهمه ده چې د قرآن په رڼا کې موږ باید خپل زکات تقسیم کړو او خلکو ته ورکړو. نو په قرآن کې آیات دی زکات باره کې بحث کوي. سورې توبه سورت نمبر 9 د آیت نمبر 6 الله سبحانه وتعالی فرمایي الصدقات. الصدقات دلته مقصد نه زکات دی، چاته باید ورکړو شو. دلته څو کټګري دي؟ 8 کټګري دي. نمبر اول الفقراء، هغه کسان چې فقیر دي، هیڅ پیسې نه لري تر څو پر خپل ځان ته ډوډۍ واخلي، ژوند مخکې وسي، دوی ته باید موږ زکات ورکړو تر څو پر ژوند په امن کې پاتې شي. دویم المساکین دي، هغه خلک چې اوسه ناسه پیسې لري لیکن بیا مسکین دي، ضرورت لري زموږ کومک ته، دوی ته موږ خپل زکات ورکولی شو. دریم هغه خلک چې زکات ټولول لپاره کار کوي، هغوی ته هم زکات پیسو موږ معاش ورکولی شو. که غریب وي نو زکات هم ورته ورکولی شو. څلورم موږ کولی شو خپل زکات هم چنان هغه خلکو ته ورکړو چې کوم نوي مسلمانان شوي دي یا غیر مسلم دي، تر څو پورې موږ اسلام ته د غزرونه مایل کړو او اسلام طرف ته راشي، هغوی ته هم موږ زکات ورکولی شو. پنځم د زکات پیسو باندې موږ کولی شو چې یو غلام آزاد کړو. نن سبا غلامان نشته دی، نو تاسو کوم کس اختطاف شوی د پیسو بدل کې نیولی دی، نو موږ کولی شو زکات پیسې راواخلو او تر څو پورې اختطاف نه یو کس بچ کړو، د باندې هم موږ زکات پیسې مصرفولی شو. شپږم یو څوک چې قرضدار وي، موږ کولی شو چې قرض ختمولو لپاره هم زکات پیسې مصرف کړو او زکات پیسو نه ګټه واخلو. اووم موږ کولی شو زکات پیسې د الله په رضا کې مصرف کړو. هغه جهاد فی سبیل الله دی، هغه جد و جهد دی د الله په لاره کې، څوک چې زی علم دپاره. او هم چنان نورت امریکن اسلامیک کونسل په شمول د سعودي عربیا دوی دا فتوا ورکړې ده، ګراند مفتي سعودي عربیا دا فتوا ورکړې ده چې هغه ګروپ کوم چې دعوت کوي الا الله، خلک اسلام دعوت کوي، دوی ته هم تاسو زکات پیسې خپل ورکولی شئ تر څو پر دوی د دعوت مخکې، ځکه دام جهاد فی سبیل الله دی، دام هم چنان جد و جهد دی. او اتم موږ کولی شو چې یو کس مسافر وي او بیرته خپل ځای ته ورسو، ځکه یو مسافر دی، صحیح محدود شیان لري، هر څه یې پوره نه دي او نشي کولی خپل ځای ته بیرته ورسیږي. موږ کولی شو زکات پیسو نه هغه ته کومک ورکړو تر څو پرې خپل هدف ته بیرته ورسیږي، خپل کور ته ورسیږي او محفوظ ورسیږي. نو دا 8 کټګري دي چې موږ دې خپل زکات مصرفولی شو او زکات پیسې لګولی شو. ورونو خویندو، په دې کې اختلاف د نظر دی چې څوک زکات نه ورکوي کافر دی او که مسلمان دی. که څوک د جهالت نه زکات نه ورکوي نو هغه کافر نه دی بلکې جاهل دی. که څوک پوهیږي چې زکات فرض دی او خبر دی او بیا زکات نه ورکوي، نو په دې کې ډیر علماو دا نظر دی، په شمول د ابن قدامه، چې دا کافر دی او مسلمان نه دی. نو ورونو خویندو، زکات د اسلام یو بنا ده، د الله سبحانه وتعالی موږ باندې فرض دی چې موږ باید الله سبحانه وتعالی دا کوم حق ادا کړو او بیرته خپل جامع کې خپل غریبانو ورونو خویندو ته د زکات پیسې ورکړو. امید لرم دې ویډیو نوم ګټه غسوي. ډیر معلومات لپاره لاړ شئ خپل نزیع علما سره کینئ او زکات باره کې پوښتنه وکوئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.